السلام علیکم ګرانو هیوادوالو، لوی اختر مو مبارک سه، حجونه مو قبول سه، چا چې روزې نیولې وي روزې او عبادات یې قبول سه، او الله تعالی دې وکړي چې په افغانستان کې تل امن او سوله قایمه واوسیږي، د تعلیم دروازې د نجونو او هلکانو پر مخ خلاصې واوسیږي، اتحاد او اتفاق قایم سي، ټول افغانان بیرته خپل وطن ته راوګرځېږي، افغانستان د ټولو کور سي او داسې یو نظام ولرو چې په هغه کې ټول افغانان کاغه د هرې ډلې ټپلې خلک وي په افغانستان کې ځای په ځای سي، په ګډه سره د افغانستان د جوړولو لپاره د دې ولس او د دې ملت د یووالي او اتحاد لپاره مشترک ژوند وکړي او یو له بل سره په خوشحالي سره ژوند تیر کړي. الله تعالی دې وکړي چې افغانان نور له هر ډول مصیبتونو څخه خلاص سي، له اقتصادي ستونزو څخه وژغورل سي، په خپلو پښو واوسیږي، په ځان بسیا واوسیږي، د یو ښېرازه، پرمختللي، آزاد، خپلواک او ځواکمن افغانستان په هیله او د یو خوشحاله افغان ولس په هیله، په دې هیله چې د افغان نجونو پر مخ د پوهنتون، د مکتب او ښوونځي او د دفترونو دروازې خلاصې سي، تر څو هغوی وکولی سي د نورې نړۍ په شان هم باسواده سي، هم له خلکو له نړۍ سره سیالي وکولی سي او هم وکولی سي چې له اقتصادي اړخه په خپلو پښو ودرېږي، د ژوند ډیر مهم تصامیم او پریکړې د ځان په اړه په خپله وکولی سي. طبیعي خبره ده چې له خپلې کورنۍ سره به هم مشورې پکې کوي، ولې که یوه جنۍ موږ دومره توانمنده کړو چې هغه د خپل ژوند پریکړې په خپله هم وکولی سي، د خپل ځان لپاره غږ اوچت کړلی سي، نو زه فکر کوم چې هم به یو امن او سوکاله ټولنه ولرو او هم به موږ تاسې د نجونو لپاره په ټولنه کې درناوی، دود او رواج کړو. که چیرې زموږ استاسې نجونې بې سواده واوسیږي نو خدای مکړه دا دود او رواج چې دا اوس حاکم ده او پخوا و دا به همدغسې دوام پیدا کړي او موږ تاسې ته به نجونې او میرمنې هیڅ ارزښت ونه لري، یعنی د دوی ارزښت به اصلا د یو پوره انسان ارزښت نه وي، ولې نجونې او هلکان دواړه یو برابر ارزښت لري. طبیعي خبره ده چې الله تعالی په ځینو اوامرو کې نارینهو ته لومړیتوب ورکړی، هغه ته یې ډېر واک ورکړی، په ځینو کې بیا ښځې مخکې کړي دي، نو په دې برخه کې باید د ښځو د نارینهو ترمنځ متقابل درناوی او د دوی لپاره دا خبره اړینه ده چې د یو بل حقوق مراعات کړي، یو بل ته درناوی ولري او د یو بل د پیاوړتیا باعث وګرځېږي، نه دا چې د خپل قوت او پیاوړتیا لپاره مقابل جنس یا مخالف جنس کمزوری کړي او له خپلو حقونو څخه یې محروم وساتي. راځئ چې په دې اړه باندې په ګډه سره کار وکړو. تاسې ټولو ته خوشحاله لوی اختر غواړم. الله تعالی مو تل راته خوشحاله، سرلوړي او سوکاله لره.